د ملګرو ملتونو د همدې غونډې په تړاو د چارو له شنونکي او تاریخ پوه شهسوار سنګروال سره غږیږو چې همدا شیبه له لندن نه راسره پر لیکه دی. سنګروال صاحب، تاسې ته ښه راغلاست وایم. غواړم وپوښتم په ټوله کې د ملګرو ملتونو غونډه چې د افغانستان پر محوریت راڅرخېده څنګه ارزوئ؟ بله، تاسې رښتیا پوهېږئ چې د افغانستان په تړاو باندې د ملګرو ملتو د امنیت شورا غونډه او یا په دا وروستیو کې چې کوم پرمختګونه د افغانستان په تړاو باندې د نړیوالو غبرګونونه ګورو، یو څه د تیر په پرتله باندې یو څه توپیر لري، ځکه چې د چین استازي چې کومه خبره وکړه تقریبا دا خبره ډیره نوې وه. نوې په دې معنا وه چې د چین دریز د طالبانو په وړاندې دومره جدي نه و، او د په ډېرې زړورتیا دا خبره وکړه. او زه فکر کوم چې پرته له اسنادو یې وکړه چې په افغانستان کې القاعده او داعش فعال دي. بلې، دې کې شک نشته ده چې داعش فعال دی، خو د القاعدې په باب باندې تر اوسه دغه ډول ډله ییزې رسنیو غږ نه ده پورته کړی. د دې یو لامل دا دی چې د داعش او د القاعدې ترمنځ جدي اختلاف شتون لري. زه فکر نه کوم چې دا دواړه غاړې دې په افغانستان کې فعالې وي، ولې د داعش شتون په افغانستان کې څوک نشي ردولی. سنګروال صاحب، غواړم وپوښتم چې د چین دغه دریز ولې د تیر په پرتله توپیر کړی ده، یعنې په داسې حال کې چې کره شواهد هم نه دي وړاندې کړي؟ او بله، تاسو خبره په ځای ده، خو زه فکر کوم چین په داسې یو حالت کې قرار لري چې نه غواړي نه پاکستان خپه کړي نه افغانستان. او که چېرته د دغې خبرې هدف د دا وي چې له افغانانو سره یا له طالبانو سره مرسته وسي، چې د القاعدې د داعش په وړاندې د هغوی مرسته ورسره وي، که چېرته د دې دپاره دا خبره کړي خو لږ وضاحت ته ضرورت و. او که نه، زه فکر کوم چې د پاکستان چې دا وروستۍ ادعا وکړه چې په افغانستان کې ټي ټي پي فعاله ده او د پاکستان پر ضد باندې په داخل کې عملیات کوي، چاودنې کوي، بریدونه کوي، نو که چېرته دغه خبره د چین د استازي له دې سره کوم اړخ پیدا کړي امکان دې ولري، که نه د القاعدې شتون لا تر اوسه پورې په افغانستان کې دومره محسوس نه ده لکه څومره چې د داعش دی. بله، سنګروال صاحب، د پاکستان د استازي څرګندونې خورا توندې وې او په افغانستان باندې سخت تورونه پورې کړل چې وسلوال د کرکې په اوږدو کې او په افغانستان کې پټنځایونه لري. دغه ډول څرګندونې د دواړو هېوادونو پر اړیکو باندې څومره اغېز درلودی شي، او په ټوله کې نړیوالې ټولنې ته په دغسې یو سټیج کې کوم تصویر ورکولی شي؟ بله، دا اگر چې تر یو بریده نوې خبره نه ده، تاسو ته معلومه ده چې په هغه لنډمهاله حکومت کې هم تقریبا دوی دغه ډول تورونه له امریکې سټیج نه راواخله، د مونیخ تر سټیجه پورې، او د هغه نه راواخله د شنګهای تر سټیج پورې دا خبرې کولې د ملګرو ملتو په شمول. خو یو ځل بیا دا خبره راغبرګه کړه چې ټي ټي پي په افغانستان کې دی. خو زه فکر کوم جهان هم د دوی په خبرو باندې دغو نه غوږ نه ګرئ، ځکه چې دوی تر اوسه دغسې کره اسناد وړاندې نه کړل چې نړیوال دې ته رامات کړي او په طالبانو فشار راوړي چې رښتیا هم ټي ټي پي په افغانستان کې دی. او طالبانو هم په وار وار دا خبره کړې که چېرته دوی کوم اسناد لري هغه اسناد د افغانستان سره شریک کړي، یا د ملګرو ملتو ته، یا بلې کومې حقوقي مرجع ته وړاندې کړي چې تر اوسه یې دا کار نه ده کړی. زه فکر کوم دا کار د تبلیغاتو تر کچې پورې دی، کوم عملي بڼه نه لري. بله، سنګروال صاحب، داسې انګرل کېدله چې پاکستان د اسلامي امارت یو له ډېرو نږدې کسانو څخه دی، او ډېری نور مسایل هم د اسلامي امارت پر پاکستان پورې یا د پاکستان په اسلامي امارت پورې تړل. خو اوس داسې ښکاري چې په نړیوالو بحثونو کې تر ټولو سخت تبلیغاتي جګړه د پاکستان له لورې کېږي. دغه بېلوالی او دغه ډول د نظر اختلاف څنګه ارزوئ؟ که تاسو په یاد وي هغه وخت کې د استخباراتو رئیس چې راغی چې د چایو پیاله هم لاس کې وه، او د پاکستان سفیر په کابل کې هم و، د هغه دا ګرځېدلو نه داسې معلومېده لکه دی چې د دې جګړې اتل وي د امریکایانو په وړاندې. زه فکر کوم دوی داسې فکر کوو چې طالبان واک ته ورسېدل دا به زموږ تر ولکې لاندې وي، څه شی چې وایو هماغسې به دوی خپل کارونه کوي. ولې څه وخت چې ولیدل چې طالبان خپلواک دي او طالبان د پاکستان تر اغېز لاندې نه دي، او هغه تقریبا تر ډېره بریده نړۍ ته هم وښودله، نو ځکه خو اوس دوی داسې فکر کوي چې
هغه څه خو نسو نو خپل دښمنۍ ته ملا وتړله، لکه څنګه چې د نورو حکومتونو په وړاندې همیشه پاکستان دا نیمه پیړۍ توطیه کړي دي د سردار محمد داود خان نه راواخله تر اوسه پورې، یو ځل بیا یې تقریبا په هماغه پلو باندې ګامونه واخیستل او د افغانستان د بدنامولو دپاره په نړیوال سټیج کې بې مسؤلیته خپلې خبرې کوي. او زه په دې کوم دا یو تبلیغاتي او سیاسي جګړه ده. بلې، سنګروال صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم وپوښتم، په ټوله کې د ملګرو ملتونو غونډه د افغانستان په اړه باندې څنګه ارزوئ؟ څومره مثبت تصویر ترې اخیستل کېدای شي او د دوی دریځ څومره د دوی په دریځ کې لا هم نریوالی لیدل کېږي او که نه؟ د روسیې د استازي څرګندونې تقریبا تر یو بریده یو څه د طالبانو په ګټه وي، یعنی ویلي چې د طالبانو سره باید له زغم نه کار واخیستل سي پرته له دې چې په هغو تورونه پورې شي او یا هغه وګواښل شي. ښه خبره دا ده چې د هغو سره خبرې وشي. نو دغه خبرې خو نو طبعا یو څه خوشبیني درلوده، خو هغه څه چې د افغانستان خلکو ته او نړۍ ته ډېر مهم دي او د یوې سرې کرښې په توګه باندې موجودیت لري، هغه په افغانستان کې د ښځو د تعلیم مسله ده، د پوهنتونونو د زده کړې مسله ده او همدغه ډول د ښځو د حقوقو مسله ده. دغه برخه کې هم د افغانستان خلک او هم نړیوال که چېرته دا خبره کوي دا یو حقیقت لري. رښتیا نه ده پکار چې په یوویشتمه پېړۍ کې نجونې د او د پوهنځیو نه منیسي. مننه کوم سنګروال صاحب. کور مو ودان د چارو شنونکی او تاریخ پوه شهسوار سنګروال و چې د ملګرو ملتونو د غونډې په اړه یې راسره خبرې کولې.